وروسته له هغې چې د ولسمشر دوهم مرستیال سرور دانش په بامیانو کې لوی امپراتور احمدشاه ابدالي ته سپکاوی وکړ، په کور دننه دغو څرګندونو ګڼ شمېر غبرګونونه راوپارول. دلته بیا په کابل کې د لویې پکتیا کابل میشتو شورا یو شمېر غړو پر حکومت نیوکه وکړه چې په دولتي اداراتو کې داسې اشخاص ته ځای ورکړی چې هغه د نورو هیوادونو نظریات په هیواد کې پلي کوي. دوی وایي د سولې روان بهیر او د لوړ پوړو چارواکو دا ډول څرګندونې به قومي تعصبات او کورنۍ جګړې رامنځته کړي. په داسې حال کې چې د دوهې خبرې مخ په کامیابېدو دي انشاءالله، اما زمونږ تعصب باندې وایو چې د لوړ پولې چارواکی چې هغه د دولتي ارګان کې د یو تقریبا د دویم مقام حیثیت لري، دغه سفارونې کوي چې هغه تخریب آمیزه وي، نفاق ته لمنې وایي. چې سرور دانش خو تاسو پیژنئ چې هغه اصلا د کوم ځای ده، د هغوی تاریخ تاسو ته ثابت ده چې هغوی افغانستان کې موږ پرېښي دي. افغانان خو ډېر پراخه لمن لري، دوی د بل هیواد نه راغلي دي او د بل چا د بل سازمان دپاره هم کار کوي. نو زموږ غوښتنه دې سرور دانش نه دا ده چې د افغانستان د افغانانو په منځ کې تفرقه مه اچوه. دا د افغانستان د وحدت دپاره، د وحدت ملي دپاره یو ستر خطر دی، ځکه چې دلته قومونه چې دي دا یو په بل باندې دا جنګول دا د خارجي لاسپوڅو او د خارجي مزدورانو کار ده، چې یو د هغوی نه هم دا سرور دانش ده، ځکه چې د څرګندونې کړي چې د افغانستان ولس یووالي ته نږدې نه شي او د دوی په منځ کې نفاق او درز واچوي. دغه خلک له حکومت غواړي چې سرور دانش دې هر څه ژر محکمه کړي، ځکه چې نوموړي د ولسمشر غني پر وړاندې احمدشاه بابا ته سپکاوی کړی دی. دوی د ولسمشر دوهم مرستیال تصویرونو ته اور واچو او له ولسمشر څخه یې وغوښتل چې دانش دې د رسنیو پر وړاندې له پښتنو قومونو څخه بخښنه وغواړي. ستر احمد شاه فاتح په امپراتور ستر احمد شاه بابا رحمت الله علیه ته چې چا توهین کړی ده، باید هغه په رسمي بڼه له ټولو پښتنو او له ټول ملت څخه بخښنه وغواړي. دانش چې د ریاست جمهوریت دویم رسال د هغه چې کوم توهین کړی دی د پښتنو مشرانو ته، ستر امپراتور د افغانستان معاصر تاریخ بنسټګر لوی احمد شاه بابا ته، هغه موږ ته د منلو او د زغملو وړ نه دی. که چیرته دغه ګوډاګیان او دغه پردیفالې او دغه د خمنیون او د فاطمیون ډله چې غواړي چې د پښتنو ترمنځ دغه د وینې جذبه نوره لا راپراخه کړي او په دوی کې دغه د جذبه راڅرګنده کړي، زموږ حوصله ملمي، نو زموږ حوصله زغم نور پای ته رسېدلی دی. د لوی پکتیا کابل میشته شورا مسؤلین له حکومت غواړي که د دوی غوښتنې ونه منل شي نو دوی به په پراخو مدني حرکتونو لاس پورې کړي. ولس به قانون ته تر وخته مراد کوي چې قانون د دوی فریاد او درد او عریضې واوري او مثال حمایت یې وکړي. که چېرته قانون په دې کې دولت عملونه کوي، ولس قانون مات کړه، نو بیا څه کېږي؟ نه به هم به د وزارتو په مخ باندې موږ خپل تظاهرتونه وکاږو، هم به په سړکونو باندې ووځو، په هم به مدني فعالیتونه په مدني پالان له لارې نه موږ مثال غږ اوچت کړو. سرور دانش داسې مهال لوی امپراتور احمدشاه ابدالي ته سپکاوی کوي چې تر دې وړاندې هم د سیمه ییزو ارګانونو ادارې د پالیسي مرستیال محمد سرور جوادی په یو مکتوب کې د احمدشاه بابا پر لقب خط کش کړی وو او لارښوونه یې کړې وه چې بل مکتوب کې دا لقب ونه لیکل شي.